بسم الله الرحمن الرحیم رازو تیر روز مونږ په فارم کې فارم ویزر ټو ولې چې څنګه دی یو ټیبل نه یا یو کیوري نه مونږ فارم جوړو اوس ما سره سټڈی فارم موجود دی دلته کدا خلاص کوم دا سيزونه پکې دی ټیبل موجود دی همدارنګه سټوډنټ فارم ز خلاص کوم دا فارم مونږ سره خیدا ماغه ټیبل ودا ما دا فارم ویزر په ځای سره جوړ کړم مې په خپل خاص ډیزاینینګ کړی دی کدا سی غواړی چې فارم ډیزاین کې خپل نورابشی فارم ڈیزائن باندې وکلیک وکي سمانه وکلیک وکي فارم ڈیزائن کله چې کلیک وکړه دا فارم یو صفحه خلاص شو اوس دا صفحه کې زیاته ولا شي ځنه کومره صفحه دی واغس دومره فارم بخکاری کومره دی واغس دومره بخکاری و غیره ښکاری تاسو کنه ون بای ون درځم ما سره دومره پیج پکار دی دومره فارم پکار دی خو دلته دا خپل ډیټا څنګه راوړي خپل د ټیبل د کیوري فیلډ بل ته څنګه راوړي اگر ٹیبل چې ما سره د سټڈی ټیبل په نوم باندې موجود دی دا غي فیلډ د څنګه راوړم نیم شو کلاس شو ټایم شو وغیرہ نو چې کله تر راوړو دی په اړه ډیزاین راځي په ډیزاین کې د ایک اٹ ایگزیستینګ فیلډز اٹ ایگزیستینګ فیلډز باندې با کلیک وکي دا ته وي شو آل ټیبل سونو ټیبل چې ټول ورته خو ما سره یو ټیبل د سټوډنټ ټیبل او سټڈی ټیبل سټڈی ټیبل سره څنګه یو پلس دی باندې با کلیک وکي چې کلیک دیو کې سټوډنټ ټیبل کې دا دا فیلډ دی نیم آی ڈی کلاس ټایم فیس ډیټ او ادرس ته څو غواړی دلته راشي مخ کې دنه شي دا زه راوړم دلته یو څه لیکنه کوم که تاسو غواړئ په خپل فارم کې اوس ولي کې هغه لپاره موږ څه استعمالو هغه لپاره موږ لیبل استعمالو دا غټ اے وړو کې اچ لیکل ښکاري تاسو غواړئ اوس ټایټل ولي کې اوس لیکنه او کې لیبل باندې با کلیک کې دا وایي ځین انتخاب کې درځه پر اوس وبکې ولي کې زه په کلیک کوم سو زه په کلیک کوم فور ایگزامپل شمشاد ایجوکیشنل سینٹر داسیز میں لکھ لو اس دا انتخاب کا راشا ہوم تھا دا سینٹر کے را کا سائز الیکسنگ کا کریز نے زیاد کا آمدارنگ لگی نورم زیاد کا او فور ایگزامپل یو کلر ورتا ور کا فور ایگزامپل دی دا سے کلر ورتا ور کا بیک گراؤنڈ تے یو کلر ور کے دا تا سٹول ایم سو ڈیکسل وغیرہ کی ویلی دی دا سے کلر بیک گراؤنڈ تو ور کا ٹیکسٹ سپین کلر ور کا زما ٹیکسٹ کوم دے اغا بولڈ کا دی طریقے سے او دا ری سائز لکھا مو زیاد کا دا سے دا ایرو کیز په ذریعے سره مطلب دا برابر را برابر کوي طریقے سره بس صحیح شو دا زمونږ انوال یو ټایټل اوس دا چې ویلی کلو دې نو رس څه کول غواړي زرا زم فور ایگزامپل بیا رازم ډیزاین تا بیا لیبل اخلما ال د سلیکم فور ایگزامپل د طریقم چې دې زنه انتخاب کو دې زه په لاس دلته بل لیبل مې واغس دلته د سلیکم ال دلته لیکم سټوډنټ انفارمیشن صحیح ده سټوډنټ انفارمیشن فورم د شاګرد د معلوماتو یو فورم دا به انتخاب کې را به شي هم تا ورته دا سنټر کې راکا سایز یو لس بزې شپارس راکا دا سي او لیکنه لګه بولډ کا او رنگ ورته چینج کا سګه سب رنگ ورته ورکا فور ایگزامپل تر اعظم دې نه ورته دا سي رنگ ورته ورکا کار دي ترې البته بیک گراوند کلر تاسو کولای ځنه چینج کړئ ترې ورته دا سي وکړو بس تر سره شي توار دې سازه دې پر زیات کې اوس مشکل نشته سو کولای څنګه کوي دا ورته زیات کې تاسو اوس دې نو سه بیا اعظم کریټ ډیزاین تا بیا اعظم یو لیبل اخلم ته بل لیبل جوړو می طریقې سره ال ډاټ سو وایم فور ایگزامپل لیکم چې انفارمیشن یو ته لیکم فور ایگزامپل ان 4 صحیح ده ان 4 دا سیم لیکلو ان 4 چې لیکلو دا انتخاب کا بیا هم تراشا سنټر کې واخلا سایز څنګه کا سایز 12 پزې 24 پزې 14 را کا او بولډ کړه صحیح شو کرے واس اوس دا سیو کا دا فیلډ زیو یو دلته ایڈ کوا څنګه به ایڈ کې آی ڈی را واخلا او دلته ورته امرا کې طریقې سره صحیح شو دا دې کس شې شو آی ڈی شو د سټوډنټ آی ڈی شو موږ سره نیم ورپسې پکار دے نیم را واخلا دې ځکه کې طریقې سره ښکاری دا نیم شو دې ان سو کلاس سی پکار دے کلاس څنګه کا دلته کې طریقې سره اها ان سو سی ٹائم پکار دے ٹائم را واخلا دلته کې طریقې سره دې ٹائم شو ان سو فیس ضرورت دے فیس دلته کې طریقې سره د شي شو فیس شو اها داس ام دارنګا ډیټ الته دې پکار دے یا بلځه کې غواړ ورته ام ډیټ پاس دلته را کا دې طریقې سره یا دا ټول انتخاب کدا سي دې طریقې سره کلیکونی سره دا ټول انتخاب کا او به د ایرو کیز په ذریعہ سدا څنګه کا د لاندې طرف تر اوړه او ډیټ اول سر کې پکار دی ځکه مطلب یې سي ډیټ دې ځکه تر اوړه پاس دې ځکه ام دارنګا کته بیا راشي دلته او دا انتخاب کا بیر دے پاس دی طریقے سره درا کړل دا ورته درک ته کولی شي به یو یو ریکټنگل کې واخلی
پاتشو ادرس ادرس را واخله دلته دي طریقې سره بس ادرس د پاره ګور زه ډیر را کولی چې تمغه لانګ ټیک سره شو د نوټ تمغه چې هغه سره شارټ کدا کمه زیاتې به استقبال خو خدا د نوم را بس تمره تر اوس کله چې تراشي ویو باندې کلیک کې نوستا فارم مدد دي طریقې سره ښکاری مکه دې چې زدا ویو کما زبیر اعظم فروزی بچیر تا یو ډیزاین ویو تا او پر ډیزاین ویو کې ویرازم ډیزاین تا او تیو ریکټینګل راخلم شي راخلم ریکټینګل اته سوې ریکټینګل ورته وي ریکټینګل ڈرا کړې زنه فور ایگزامپل تر دې زه پوری تل کې سر ریکټینګل دې ڈرا کړ دومره ریکټینګل را تر کا دې زنه دې زه پوری او ویر اعظم فور ایگزامپل دا انتخاب کا دا لګ دې طرف کې را تر کا صحیح شو اته ریکټینګل نه بار وسته شم صحیح دا اوس ریکټینګل انتخاب کا میرا ش فارمیٹ تا آؤٹ لائن لگ زیاد کینے لگے ڈبل ایک لائن ٹیکنیس تراشا اور تن دوبرا تر کا کھاری دی رنگ سنگ ش دی رنگ دی گون دی اخلم مطلب لگ برابر راشی شیپ آؤٹ لائن تراشا دا سرنگ توار کلم جی تو اس راشی او ویو باند کلک کے ستا فارم بتا دی تر کی سرخ کاری اس گوری کتا سے راشی او واڑے خپل پکچر تراوڑی مطلب اسٹوڈنٹ تصویر پکاری گی مطلب بس کے تبا انٹری اس دن اس تب فار چینجز وہ پچھی کراوڑی پر ٹیبل کراوڑی وہ فارم کراوڑی ش اس پر ٹیبل کی پکچر لپا رزیش تا ویل تا فارم کراوڑی ش نشی راوڑی گوری دا بسو کنٹرول ڈبلی دا بس سیف کما پر کمن بانے مائی انٹری فارم او بے اوکے کم بس اس برا شی سیڈی ٹیبل بانے رائٹ ٹک ڈیزائن ہوتا راشا سٹوڈنٹ شی پکار دے سٹوڈنٹ پکچر پکار ہل تا بچی ورٹا والے اولی آبجیکٹ یا اٹیچمنٹ والا اٹیچمنٹ اولی آبجیکٹ اولی آبجیکٹ کو لیتا فارم کی بے پکچر نہ کاری زبا اٹیچمنٹ والا میں بخکاری کنٹرول ڈبلیو یس اس راش اسٹوڈنٹ فارم باندھ بیا رائٹ کلک کا سوری مائی انٹری فارم باندھ رائٹ کلک کو ڈیزائن تراشا پکچر اس طرح آگے کرا پکچر روا لیتے ایڈ کے طریقے سے گوری شاباس رائٹ کلک ہیر and then design view داغین اور اس سے رازم add existing fields تا اول تا picture نشتا just come back right click design view اول تا picture موس رشتا control w اور بیر رازم mind reform design view داغین اور اس سے show all tables picture داد انتخاب کا اور دا picture دلتا را کے ادھرے picture چلتا را لکم زی کہ غوالے picture دا بالکل دا غط یا خواب کو مخکاری تا دا اخواب کا بس ضرورت نشتا زکا تصویر اسے نمخکاری نمت ضرورت نشتا صحیح دا خواب دا دې سره څنګه کولای شي ډیلیټ کولای شي واغې نور څه دا پکچر راواله پکچر وړ کې ښکارا شي غټ ښکارا شي کوم ځای کې ښکارا شي پکچر او تم پکچر تر کا دې کونج کې داس یا پکچر تر کا دې ځای کې دې طریقې سره صحیح شو دې ځای کې داس شو پکار دا چې انتخاب کو دا غې نور څه کنټرول ډبلیو یس پکچر و موس راځي کله چې ماینټ ریفارم کلاس کې پکچر کې سشتا ولید احمد پکچر نشته احمد پکچر براوړي دې سټڈی ټیبل نه راوړم یلته کلیک وکا کله چې کلیک وکا اډ تراشا دا اډ نور څه بیا سو کا اور تو ایم زما ڈی ڈرائیو تلاٹ شاہ وہ ڈی ڈرائیو کی وہ تصویر را واخلا کم زین تصویر را واخلا کرزی فولڈر دے دا تصویر را واخلا جس نے اوپن ایک کا او بیا اوکے کے باس کرم چی کنٹرول ڈبلیو کی مائن ٹری فارم تزی نو احمد چی رجی دا احمد تصویر ہم تصویر سخی خویا دل ری نظمونگ اول سٹیپ تے دل دخا تصویر کولی شی ام دې زنم انټری وکي خپل ته مشرف الحال بٹن نشه چې بل ریکارډ وګورم شاته لاړ شم یو ریکارډ پیدا کوم سرچینګ په کې داسې سہولت لنه دی برابر واغی نه مخ کې زرا زم دا بٹن تاسو دشته دا یوز کوئ چې دا کلیک کوو بل ریکارډ ته بدلی ښکاری کنه و دې دویم ریکارډ کې چا دی دویم ریکارډ چې کومه دویم آی ډی دا د فواد دی فواد پکچر شته ته براشي دی باندې ډبل کلیک وکي ڈبل کلک چلو اٹ تا براشي پکچر راوړي کوم پکچر دی فواد دا پکچر دی اوپن کا اوکے ګر فواد پکچر بل ریکارڈ تراشا د خالد پکچر شتا نشتا ڈبل کلک دلتا او کا اٹ تراشا او پارٹ کی اورته د خالد پکچرز کوم یو دے پکچر شکوم دے اغا فور ایگزامپل دا یو دے د طریقې سره اوپن کا او بیا او کی خالد پکچر وون بل نو کولی شي کنه وین ٹری کې دی باندې کلک اخیری ریکارڈ ته لسم ریکارڈ نه خپل ریکارڈ شتا نه یو نو کس راځي نوم دسه دے نوم چې کوم دی اغا فور ایگزامپل حکمت الله دے فور ایگزامپل حکمت الله ان also کوم کلاس کی ایکسس کلاس کی ٹائم دے سو بجے دے اتھ بجے ٹائم دے سو بجے دے اتھ بجے ٹائم دے این آلسو کلاس دے البتہ کلاس ایکسس شو اور ٹائم چکم دے ایٹ او کلاک اندارنگا فیس سم رہ دے 1200 ادرس گوریل تا مشکل دے خا مشکل سا دے دلتا راگلم ڈاریک بیاغین روس اسے ڈیٹ تا ولی گلم ولی اگا فیلڈ ما آل تا غست دے ہو
تاسو کولی شئ وروسته بیا دا برابر هم کړئ چې نه اول مې هلته لګې بیا مې هلته لګېږي دا کارونه تاسو کولی شئ. نو زه راځم ته به مې خپل ډیټ ورکړم کرنټ ډیټ داسې هلته به ادرس ورکړم لایک کابل داسې ورته ورکړم او پکچر یې پکار دی د حکمت الله نه پکچر به درته راوړې سافټ به در سره یې خپلې راوړې هغه به سکن کړي درسره به کمپیوټر کې پروت وي ډبل کلیک بدلته وکړي اډ ته به راشي کوم پکچر چې سکن کړی دی یا دې په کمره اخیستی دی او پکچر به راواخلو دلته به ایډ کړي او بیا به وکړي بس نو دا سره ایډ شو ون بای ون یو ریکارډینګ ته کولی شئ خپله ګوري غواړی سرچ کی سرچ کی ورته ولیکه سو فور زم ورته ولیکه حکمت الله اٹومیٹکلی ما سره حکمت الله راغی دا غی ایڈی راغی دا غی فیس دا غی کلاس دا غی ٹائم دا غی پکچر ار سمجھ راو کته بیا راشی فور ایگزامپل رائٹ کلک دلتا او کی ڈیزائن ویو تراشی دین را کو ٹیم یو ریکٹینگل را کا اور ریکٹینگل دے ٹول اگے نسنگ کدا ستاو کچ لک سی طریقے سره کارش دی زنا تی طریقے سره کارش دا ریکٹینگل واخ یہ دس قسم کلر ورکی انداز کلر ورکی سائز سٹائل وغیرہ تاسو پویږی الریډی دا بشي فارمیټ ته اوټ لائن تراشا اوټ لائن الیکټریک کدوبرا ٹھیک کم دی کلر کې صحیح دی اوس کنټرول ڈبلیو کا یس کلم چې داخلا سي اوس تا فارم بدل دی طریقے سره دیکھیں انشاءاللہ نور کار بولا رسول